سلام وخت په خیر خبرونه ته ښه راغلاست. تیر کال د سنبولې نهمه چې د افغانستان د امریکایي ځواکونو د وتلو آخرین سرتیری هم د افغانستان څخه پر همدغه ورځ باندې له افغانستان څخه ووته. هغه مهال چې افغانستان کې امریکا نور د راتګ ګلم ورټول سو او آخرین سرباز هم له افغانستان څخه ولاړ. په افغانستان کې یو ځل بیا اسلامي امارات حاکم شو. بحث دا دی چې دغه ورځ په وړاندې باندې احساسات څه ډول دي، افغانستان کومې خواته تللی دی، افغانستان لپاره فرصتونه څومره دي، د افغانستان لپاره زمینې څومره په مخ کې دي، څومره له فرصتونو څخه ګټه اخیستل شوې، افغانستان کې وضعیت څه ډول دی. په دې موارد باندې بحث کوو. بس کړه سره قدرمن مېلمانه دي په سټوډیو کې راسره توریالی همت، سیاسي شنونکی همدارنګه لیکوال او شنونکی سید بلال احمد فاطمی او سیاسي شنونکی هارون پاچا له سکایپ راسره دی. قدرمنو مېلمنو سلام شه، په خیر راغلی فاطمی صاحب. بس له تاسو پیلوم. اول خو مو غواړم نظر واخلم د سنبلې د نهمې ورځ باندې چې تیر کال پر همدغه ورځ باندې آخرین سرتیری امریکایي له افغانستان څخه بهر شو. بسم الله الرحمن الرحیم. بهیر صاحب تاسو ته، قدرمن همت صاحب ته، پاچا صاحب ته، لیدونکو اورېدونکو ټولو ته د سلامونه احترامات تقدیم وسیم. وعلیکم السلام. پر ځای به وي چې خپل په نوبت باندې زه د من حیث د یو افغان چې دغې ورځې ته شل کاله په انتظار و، او زه خپله د هغې افغانانو نه یم چې رب العزت ته مې همیش دا دعا کوله چې خدای دا ژوند تر هغه ختم نه کړي چې د امریکا د اشغال د ختمېدو ورځ ونه ګورم. څنګه چې دغه دعا مونږ څوارلس کاله د روس د راتګ نه بعد، د کمونستان راتګ نه بعد، همدغه دعا به هم کوله چې خدای د ژوندون کې د روس اشغال ختمېدل وګورو. نو زه په دې باندې زر وارې الحمدلله وایم چې شکر دی د رب العزت په زمونږ دعا منلې، او مونږ حیات یو چې د یو لوی سوپر طاقت ماته په افغانستان کې ګورو. او دا ورځ بیا د افغانستان په تاریخ کې به روسو دا به نور هم دغه پرتمینه به وي، ځکه چې دا د افغانستان د ملت لپاره یو ویاړ دی چې په تیرو سلو کلونو کې د درېیم ځل لپاره د دنیا د ټکنالوژۍ او تر غاښونو پورې ملبس په ټولو ذرویو اسلحو سره یو قدرت ماتوي. او ډیر شرماوره د هغه افغانانو ته چې نن دغه ماتې ته وایي چې دا ماته نه ده، دا معاهده ده، او دا د جوړې په اساس راغلی، در حال چې مونږ ګورو چې مکنزی د امریکا جنرال چې په افغانستان کې جنګېدلی دی، هغه پخپله دا وایي چې افغانستان کې امریکا نه تنها چې سیاسي نظامي ماته خوړلې، بلکې سیاسي ماته هم خوړلې. یا همدارنګې مونږ او تاسو ګورو چې د افغانستان کې د امریکا پخواني د سفارت مرستیال چې پرون په واشنگټن کې په ویلیام سنټر کې کانفرانس درلو، هلته یې چې د دوحې قرارداد د امریکې په سیاسي تاریخ کې یو لویه ماته ده، او ډېر داسې یو قرارداد دی چې دې کې امریکایانو په حساب نهایت خپل سیاسي ضعف ښودلی دی او ناکامي ښودلې ده، او د افغانستان نه د دې وطنه د ستراتیژۍ ناکامي ده. فلهذا افغانان باید د دغه خپل ویاړ د نورو خپو ته ونه غورځي، او بل دا دی په دې باندې باید وویاړېږي چې دا یو درسته ده اوس چې نظام راغلی دی، ستونزې پکې وجود لري، مشکلات وجود لري، او دا ستونزه اوسنۍ نه ده، دا زموږ په تاریخ کې داسې وه. که تاسو د افغانستان د 5000 کلن تاریخ وګورئ، دا د جګړې او د جنګجویانو یو ځمکه ده چې په ټول د تاریخ کې دا د کفرزن عادي اقل 350 قبل میلاد چې د سکندر اعظم تاریخ ته لاړ شو، اگر چې دا د هغې د تولد تاریخ دی، خو د اشغال هغه په وروسته چې ځوان شو بیا افغانستان ته حمله وکړله، یعنی بیا هم همه 300 قبل از میلاد راځي. تر اوسه پورې که حساب کړو نو کم از کم 2500 کاله د دې واقعې نه تیریږي. نو هغه دلته ماتیږي. بیا موږ که فرضاً د چنګیز تاریخ ته لاړ شو، په یولسمه پیړۍ کې هغه دلته ماتیږي. که بیا موږ په شپاړسمه، اوولسمه، اتلسمه پیړۍ کې انګریزانو او نور طاقتونو ته وګورو چې د منطقې یرغلګر لکه د ایران د خوانه او د زار د خوانه، دا ټول ماتیږي. فلهذا دا هغه خاوره ده چې د جګړې او د جنګ خاوره ده. مګر هم افسوس دلته دی چې هر میش مونږ میدان د سیاست بایللی دی، او د میدان د سیاست کې مونږ دا کو په جنگ کې ګټو، په سیاست کې بایلو. نن هم د اسلامي امارت کې کوم ضعفونه دي، هغه ضعفونه د دوی په سیاسي ډګر کې دي، ځکه دوی مونږ نه ملامتو. دوی ډېر ښه عالمان دي، ډېر ښه ملایان دي، دوی ډېر ښه جهاد وکړه، جنګجویان دي، مګر دوی ښه سیاستمداران ورته نشو ویلی، دوی ته ښه اقتصاددانان نشو ویلی، دوی ته ښه ستراتیجستان نشو ویلی. او دوی کولی شي چې زعامت په لاس کې ولري، مګر هم باید دی
د پوهانو نه متخصصینو نه کار واخلي تر څو دغه برمې چې ترلاسه کړي دغه عزت چې ترلاسه کړي دا د لاسه ور نه کړي دغه چې افغانستان نن یو موټی شوی دی متحد شوی دی او د مرکزی حکومت خاون شوی ما بعد دا د دښمنانو نظر لاندې شي مونږ تاسو ګورو چې نړۍ ټوله مونږ ته ګواښ ده هم امریکا راته ګواښ ده هم په منطقه کې مونږ تاسو دوست نه لرو مونږ تاسو شاوخوا که څومره وګورو ټول ممالک یو خبره کوي افغانستان د ترهګرۍ ځاله ګرځېدلې او دا هغه خبر ده چې غربیان یې کوي او دوی هغه تعقیبوي فلهذا دلته زمونږ ته تدبیر په کار دی نو دا ډېر د ویاړ ورځ ده ښه ورځ ده باید دا ده کې مګم دا چې ولې خلک فرضاً نسبتا ناهیلي دي هغه دا دی چې زمونږ په د زعامت په تفکري حالاتو کې چې هغه توانایي نه لري نشو ویلی چې فرضاً ځکه خدای تعالی بشر خلق کړی داسې دی چې هر چاته د هغې تر وسو توان یو توانایي ورکړې ده یو انسان په سیاسي ډګر کې ښه ځلیدی شي یو انسان په انجینرۍ کې ښه ځلیدی شي یو ښه ټکنالوجیست چې دی هغه ښه ملا نشي کیدلی یو ښه ملا چې دی یو ښه انجینیر نشي کیدلی نو خلاصه دا د الله تقسیم دی چې هر چاته نو ښه دا ده چې دغه نه سړی دا وکړي او دوی د وطن د آبادۍ د سیاست په لاره کې ځکه دا تېر یو کال مونږ تاسو کوم بریا او کامیابي لاس کې نه درلودله زمونږ ناکامیانې زیاتې دي نسبت زمونږ بریاوو ته فلهذا مونږ په لوی مسله چې په افتخار کوو هغه مونږ ازادي ترلاسه کول دي دویم د افغانستان مرکزي حکومت وحدانیت دی دریم امنیت دی امنیت راته نړۍ ورو ورو لګیا لرې کوي راځو دې ته چې دغه تاریخي ورځ ده په تېر کال په نهم دسمبر د امریکې اخرنۍ جنرال کریس ډانهر د تاریخ په صفحه کې خپل نوم ثبت کړ او د اخرین جنرال په حیث باندې تیارې ته وخته او د اسلام آباد خواته پرواز وکړ نو فلهذا دا د افغانستان دی او الحمدلله دا تاریخ مونږ دا ویاړ لرو چې همدارنګه د روسانو جنرال بوریس ګریموف په 15 د فبروري 1979 د عمود پلن اوخته نو شاته وکتلې او وخه په سترګو وي او اخري سلامي د دې عظیم ملت ته ورکړه مننه پاچا صاحب نو نسمه پیړی کې ګورو چې د افغانستان کې کله چې انګریزان ماتیږي او د دې سلور ډیر زره قوا په کابل کې تړي ول کیږي د دې نه یو تن ژوندې جلال آباد ته خپل وایسرای ته احوال وي هغه د ډاکټر برایدن د خاوره په دې ویاړ لري نن په برایدن په دغه ویاړ کو په تاریخ کې د روسانو په وتلو ویاړ کو نن به ډیر کسانی چې دا خبره په ویاړ نه مني مګم تاریخ نه مخ نشو اړولی نن یې که سبای دا به د ویاړ ورځ وي او ټول به په دې ویاړ کې چې دې ورځ باندې امریکایان ستر طاقت د دې منطقې نه وتی دی مننه پاچا صاحب ستاسو نظر هم غواړم چې ولرم دغه د سنبلې نهمه تیر کال په همدې ورځ باندې اخرین د امریکا او همدارنګه د ناټو سرتیری چې افغانستان ته راغلی وه هغه له افغانستان څخه پر همدغه ورځ باندې بهر شو ستاسو نظر څه دی بسم الله الرحمن الرحیم سلامونه تا ته فاطمی صاحب ته همت صاحب ته او د تلویزیون ټولو لیدونکو اوریدونکو ته ګورئ په تېرو درې څلوېښتو کالو کې مونږ همیش تروسه پورې دا توپیر نه دی کړی چې ازادي مونږ څه شته وو ازادي یو ازادي وه چې امان الله خان واغسته انګلیس یې د افغانستان نه ویستلو او رسمي بیرغ یې جوړ کړ او د هغه نه پس دغه څه تحولات چې راځي دي د ازادي مونږ نه شي ویلی دا تحولات دي چې سیاسي ډلې راوړي تاسو وګورئ چې کله د کمونستانو دغه فاسده او کفري ډله چې کامیابه شوه هغو هم همداسې لمانځل کول او بیرغونه یې اوچتول او ویلی چې افغانستان اوس ازاده شو افغانستان کې اوس خپلواکي شوه که نه هغه د خپلواکۍ د دروغ او د کفري ډول غږولو داغه نه پس تاسو وګورئ چې روس افغانستان ته راغی دو دو نو هیڅ وخت دا نه ویل چې افغانستان اشغال و خو دا افغانستان اشغال شوی غوندې یو شی و او مونږ مجاهدین اوچت شو د هغه په مقابل کښې جهاد وکړو او دغه تحولات روس مات شو ولاړو د هغه نه پس مثلا مجاهد راغی مجاهد هم چې راغی تاسو خپله ولیدل چې افغانستان مونږ مجاهدینو په کوم پایلې ورته ولرلې او افغانستان په سرنوشت هم څنګه لوبه کې د هغې نه وروسته طالب راغی د هغې نه وروسته جمهوریت راغی او د هغې نه پس اوس بیا طالب راغلی اوس سوال دلته چې آیا مونږ ازادي لرو او که نه لرو مونږ همیش په دغه درې څلوېښتو کالو کښې د یو قشر نه د بل قشر په غېږ کښې ولیدلی یاستو ګورې مونږ د افغانستان د وروس اشغال یا د وروس په غېږ کښې ولیدلی او هماغه کمونیستي ډلې ټپلې وې چې افغانستان یې اداره کولو
کله چې ولس دا جګ شو داغه په مقابل کې جهاد کو ولس دې مجبور شو افغانستان نوځي تاسو ګچ مجاهدین راغ مجاهدین چا راړو چیرته څنګه راغ د چا د خوانه دا هغه شی نه چې دا تاریخ لیکل دي خیر مجاهد لاړو داغه نه پس طالب راغ طالب چا راړو طالب څنګه جوړ شو طالب په کومه اساسو باندې راغی طالب چا په غیر کې ځان واچولو دا هم تاریخ پر باندې گواده او داغه نه پس تاسو جمهوریت دغه په تیر فاسد نظام هم ګوره چې د چا د خوانه راغی د چا پهولو باندې راغی بند کسه پریکړه وشوي چا دا نظام دوته جوړ کړ او په سره کم او دغه نظام د چا په غیر کې پروت او بیا په سره کم باندې د افغانستان نه بیرته ووتل لاړل داغه نه پس دغه طالب بیا راغی اوس طالب راغلی دی دا چا راړو طالب څنګه راغی طالب په کوم یعنی دغه تیر درې څلوېښتو کالو کې غیر د معاملو نه په بل څه باندې د افغانستان ازادي موږ نه شو ویلی ازادي یو ازادي وه چې امان الله خان واخېستله او پاچا صاحب خو اوسمهال امریکا په افغانستان کې ماته خوړلې بله امریکا په افغانستان کې ماته خوړلې ځکه امریکایي چارواکي هم په خپله په دغه باندې اعتراف کوي ګوره وروسته مو چې موږ ماته خوړلې ده په سراتل شه یعنی دا سیاسي تحولات چې راغلي دي دلته د پردې تر شا مثلا اوس هغه مجبور دی چې دا خبرې وکړي خپل ملت هم باید دا خبرې وکړي چې موږ ماته خوړلې دا چې ماته ګوره په دوحه کې څه شوي دې باندې تاسو اوس سترګې پټوئ ولې په دوحه کې دا تړون چې په دوحه کې وشو د هغه نه پس د امریکا په تیارو کې څوک راغه په کندهار کې کېوتله نو دا څنګه او بیا د افغانستان نه تاسو اوس فیلان یا نړاندی یاستئ نو ګورئ چې په افغانستان کې د امریکا هېڅ شتون نشته دی د افغانستان په خاوره کې هېڅ د امریکا تیاري رول نه ګرځېږي د افغانستان پاچا صاحب په امریکا په افغانستان کې تاسو وایئ چې اجازه کرا که تاسو وایئ چې یعنی امریکا په افغانستان کې اوس مهال شتون لري که لري ثبوت یې وړاندې کوي والا نو ثبوت خو نه پوهېږم د څه په اساس باندې خبره کوئ افغانستان مشکل خبره دلته ده چې تاسو همیشه ثبوتونه غواړئ خو د څه په اساس باندې خبره کوئ خلک ړاندې دي نه ګوري دغه ډرون ګرځېږي په داخل د افغانستان کې استخباراتي امریکایي کړی شته کوم ځای د افغانستان کې شته تاسو راپورونه څه دي چې د افغانستان په کوم ځای کې امریکایي سرتیری شته ځکه امریکایي سرتیری په افغانستان کې شتون لري امریکا هم په خپله پرې باندې چې افغانستان کې نور پوځي شتون نه لري یو د ډرون د الوتکو د ګرځېدو مسله ده چې هغه هم سرپرست حکومت چارواکي مني او هم امریکایان مني چې دغه ډرون د افغانستان په هوا باندې ګرځي ولې د سرتیرو د شتون مسله دواړه ردوي ګوره اوس سرتیرو خو مهمه شي افغانستان یو کس راشي او سرتیر او چین د کسان شته افغانستان کې د ډیپلوماټیک افغانستان مطلق د پاکستان پلاس کې اشغال دی چې ته مونږ انکار کوو چې ستاسو افغانستان حکومت مطلق د پاکستان د ایسای پلاس کې دی ستاسو د پریکړه د پاکستان ایسای کې آی دې کومه پریکړه تاسو کراتو کومه پریکړه د پاکستان له خوا څه شوی والا تعجب ده چې تاسو د الټرازې به پښتنم کوی چې کومه پریکړه د خپل د پاکستان ایسای یو لکه د پاکستان د ایسای ریښ راغی پاول ورځ په سرینا هوټل کې ویل تاسو څه فکر مکوئ زه راغلی یم هر څه به صحیح شي او په هماغه ورځ په دویم ورځ باندې دا کابینه جوړه شوه نو دې ته تاسو نور څه څه نوم ورکولی شئ زه والا دغه ته حیران یم زه بالکل دغه څه بیخي حیران یم چې دغه بعضې کسان راشي او بعضې وخت خبرې وکړي د تعجب دی دا نړیوال او د افغانستان خلک ټول مطلق ړاندې دي دغه فلان د افغانستان د فاتورو کې تاسو معلومات شته دا سرینا هوټل کانتینینټل د افغانستان د سهال د فاتور کې تاسو د هیته پاکستانیان په نظر نه لګیږي د پاکستان تیر سفیر دا د وزیران سفارت فعال دی پاچا صاحب بس سفارت فعال دی بله سفارت فعال دی په افغانستان کې ټول ویني نو سفارت کوم ولې پرشنه نه پیژني د سفارت چې فعال ولې په کوم ډیپلوماسي قانون باندې ته یو هیواد پر رسمیت نه پیژنو به داغه وزیران سره او داغه په اړه کې ته نړیوال سره خبره کې یا داغه وزیر خارجه یا په خپل هم دغه تیر سفیر چې د پاکستانو په سلهاو میټونه بهرین سره ونیو په داخله افغانستان کې یعنی څوک د په کوم قدرت په کوم جرأت سره ګوره راځي دغه حقایق باندې موږ بچی سره سترګې پټې نه کوو ګوره افغانستان همیشه د یو اشغال نه ختم شوی او د بل اشغال په لمن کې ځان اچولی دی نو فعلاً داسې ده چې په افغانستان کې به د امریکا عسکر شتون نه لري اما د امریکا استخباراتي کړۍ په مختلفو نومونو باندې فعلاً په هم په افغانستان کې شتون لري یعنی پوره انفلونس د افغانستان نن ته ګوره امریکا ډېره د نږدې نه افغانستان ساري دا یو سیاسي لوبه ده د امریکا په دې باندې باید تاسو پوه شئ
دا چې اوس موږ چې ازادي واغستل او امریکایان مشړل او بیا هم خوله خلاصه ورته کتلې ده دوهې ته ورځو غزر کوه ورته زاري کوه ورته چې موږ په رسمیت وپېژنو دا څنګه اشغال ختم دی هر هفته ورته پیسې رالېږي دا څنګه اشغال ختم دی چې په میلیونو میلیونو ډالر ورته رالېږي دا څنګه اشغال ختم دی چې دو د ورځې ملا یعقوب دي سره د متقي او بل او بل ورځې او په دوحه کې ورسره کښېني او لارښوونې ترې اخلي دا څنګه اشغال ختم دی چې نن د پاکستان ټول آهسته په داخل د افغانستان کې پروت دی پاچا صاحب بیرته راګرځو افغانستان ولس غوښته چې دا راشي یو اسلامي نظام راشي یو حکومت راشي اما په دې حالاتو کې چې ګورو نه کوم اسلامي نظام شته نه کوم حکومت شته او نه د اشغال مونږ کې د امریکا د سور نه پاتو نن د پاکستان په لمن کې پراته یاست او د دې حالاتو قدرمنو لیدونکو لانډه د ما بیرته راګرځو بیا هم خراغلاس همت صاحب د تیر کال د اسمبلی یعنی پټیک پر همدغه ورځ باندې امریکایي او د ناټو سرتیر وروستای سرتیر له افغانستان څخه ووته او دغه ورځ تاسو احساسات ورته دغه ورځ ته څه دي بسم الله الرحمن الرحیم محترم بهیر صاحب تا ته ډیر محترم سید بلال فاطمی صاحب ته محترم سید هارون پاچا صاحب ته د آریانا تلویزیون محترم او عزتمنو کارکونکو لیدونکو ته السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دا د خدای په مرسته او بیا د ملت د بدریغ قربانی په نتیجه کې د ناټو او امریکا وروستي عسکر په نهم د سنبلې د افغانستان نه پخې سپکې کړې تیرو شلو کلونو کې چې څومره افغانان شهیدان شوي یو میلیون نه زیات هغه ټولو ته جنت فردوس غواړم کوم چې زخمیان شوي بندیان شوي هغوی ته عوض په دنیا او آخرت کې غواړم چا چې په دې کې تکالیف لیدلي کورونه وران شوي دي بې جای شوي هجرتونه یې کړي هغو ته هم دنیا و آخرت کې بدله غواړم زه به صرف دومره ووایم چې د امریکا اکثر نظامي او سیاسي مشران اعتراف کوي چې موږ په افغانستان کې مات شوي خو بعضې کسان د موږ بیا وایي چې دا مات شوي نه دي بایډن خپله وایي چې افغانستان د ټولو اشغالګرو قبرستان ده نو معنا مخکې د انګریزانو درې ځل بیا د روسانو اوس د موږ شو خپله نارې وهي او دویم دا چې د کې شک نسته لکه فاطمی صاحب چې ویلې خدای پاک حدیث شریف د چوي جعل الله لكل فن رجال د هر فن لپاره سړی شته د کې به شک نه چې مونږ کې به نواقص وي مونږ کې به کمی وي مونږ کې به ډیر هغه وي کوتایانې به وي او شوي به رانه وي او نور به هم کیږي خدا به قصدي او عمدي نه وي خو یوه خبره واضح ده چې هغه ازادي ده او افغانانو واخیستله خو دغه منځ کې زه معترضه جملې غوندې وایم چې دا موږ هر ځل ازادي اخلو ځو راځو دا ازادي په توره ګټل کیږي او په قلم بیا ساتل کیږي موږ نه دښمنانو قلم هر وخت اخیستی هر وخت انګریزان هم درې ځل چې راغلل هر ځل یې چې راغله موږ مات کړه د موږ پلو نیکونو بیا یې قلمونه موږ نه واخیستل بیا یې موږ هغه کړو بیا چې مات کړه بیا روسان چې راغلل زه اوس ده ته وایم چې پاچا صاحب وایي نوم به یې د نه اخلم د ډېر ملګري دي همداسې وایي چې روسان هم هغه نه ګڼي هغه نه هم ازادي چې شپږویشتم د دلوې ده هغه ته هم ازادي نه وایي ډېر خلک هغه هم وایي چې والا دا نجیب وښکل و سړی دوه نیم میلیونه افغانان یې شهیدان کړل څلور میلیونه لس میلیونه نه زیات مهاجر کړل له درې میلیونه نه زیات معیوب کړل درې نیم لکه نه زیات زندانیان کړل تر اوسه د موږ افغانان ورک دي دغه دیارلس سوه اته پنځوسم د کال نه وروسته تر اوسه پورې ورک دي اویا زره شوروي ته لاړل بیا چا شوروي ماتې وخوړله هغه ته هم دوی ماتې نه وایي هغه ته هم ازادي نه وایي دا اوس چې د ورځې د موږ پنځه سوه څلور سوه اته اووه سوه پورې شهیدانېدل کورونه بمبارېدل جنازې ودونه د لوبو میدانونه بازارونه انفجار او د بمبار او میزایل دا ټول کېده او اوس هغه نه خلاص وي ده ته ازادي نه وایي زه حیران یم پنځلسم د میزان کې اول میزایل راویشتل سوی ده کروز میزایل هغه ورځ موږ تقبیحوو څوک یې چې نه تقبیحوي هغه سړی د تقبیح وړ ده شپږم د جدې روسان راغلي همغه ورځ چې راننه وتل او نه کال او څو ورځې تیرې کړې دوه نیم میلیونه یې موږ شهیدان کړل هغه د تقبیح ورځ ده
اوم د ثور کودتا او سودا د تقبیه ورځ ده اتم د ثور چا ازادي راغله غ نظام ختم سو لاس پوڅه هغه د ازادي ورځ ده خدا مونږ ډیره د ازادي ورځ لرو مونږ په کار ده چې اړ یو ول مانزو خو د دې هغه نسته ځکه ټول کال به هم دغه منزل منزل او تقبیه ول وي نو مونږ دا بعضې مهم مهم ورځې یو دغې نه همدغه ورځ کومه ګڼی ګوره زه لکه څنګه چې امان الله خان اته ویشتم د اسد اخیستې همقسې ازادي زه په شپږویشتم د دل ویم ګڼم چې روسان وتښتېدل او لکه فاطمي صاحب چولي چې جنرال یې ویلې چې قبرستان افغانستانه د من قبرستانه بیا به تاسې طرف په هغه ونه ګورو ډېر هغه مونږ وسو دا نن برژنف مړ سوی تاسې به خبرې نن او هغه داسې و چې هغه ویلې څه بلا در رانه اخیستو دا اوسینی هغه چې دا امریکا افغانان دیارلس سوه هغه نولس سوه نه اتیا کې روسان وښکل چې وښکل نن دومره هغه هغه سو څه ورته وایي تشویق سوی دی هغه مړی چې خلک ویلي چې د مونږ بچي دي د مرګ نه بچ کړل او مظلوم افغانان دي هم د قتل نه بچ کړل نو شاباس درته وایي د ګلانو ګېډۍ په یو ورځ جمهور دونه د روسیې نه دغه سوي لکه په ده ځکه چې هغوی پیدل روسان هغه مړه کېدل دا اوس امریکایان لږ تر لږه دوی چې وایي چې درې نیم زره مړه وي درې نیم زره ډېر شی دي خو مونږ خو وایي چې تقریبا ولس زره امریکایان او د ناټو غړي مړه دي هغه مرګونه دي هغوی هم ختم سوي هغوی ته هم یو ګټه ده امریکې ته مونږ ته هم یو ګټه ده زه یوه خبر کوم چې یو میلیون شهیدان سوي دوه پنځوس ملکونه دلته راغلي وو یو موټر به چې مخکې وو د پاچا صاحب او د ما نیکم نسو ته مخکې کېدل هیڅوک ته نسو تلی که هر څه دې ویلې د مونږ رئیس جمهور نسو مخکې دی را بغیر رئیس جمهور کرزی صاحب ورته لاړ اجازه ورنه کړه بیرته راغی باګرام ته خبر کړی بل ده اشرف غنی لاړ هغه عسکرو سره ټرمپ کېنو نو دغه تم چې ته اوس ازادي نه وایي اوس د رئیسې که د پاکستان ده که د ایران ده که د سعودي ده جنرال یې راځي بلې راځي خو دا خپله وایي چې وټل ته راځي نو هغه د رئیسې بیا د ما هغه دې وغواړي وټل ته خو چې پاچا صاحب هم رئیسې چې وطن یم ده مونږ احترام کوو وطل کې چې دا خو دې معنا نه ده چې په خپل وخت کې د هغه سي بل سل په هره ورځ به څو سوه کسان دا شل کاله کې وژل کېدل هغه اوس نشته یو نیم لک فوج د شورویانو او یو نیم لک فوج د ناټو په دې افغانستان کې دسې ولایت دی څوک راوخي زه یې نام ورکوم یا داسې کلی یا داسې کور چې روسانو په خپل وخت کې لس کلو کې څوارلس کلو کې او امریکایانو د شل کلو کې هغه کور قرباني نه یې ورکړي ټولو افغانانو قرباني ورکړې تنا هغه دانه ده ورکړې تنا اسلامي امارات نه و تنظیمو هغه وخت ملت قرباني ورکړې اوس هم ورکړې ده زه وایم چې وای پلار دی پیاده و ملک که سواره و ده مال خیه وخ که دعا کوا خو ملک که دا چه آزاد سوی وست منگ آزاد یو ده که شک نسته چه نواقص بایی لکه ده مکتب دروازی بنده یادی و بل نواقص یا نور اگه هم دنیا منگ تا دا مشکلات پیدا که زه آخری خبر یو شه کومه اگه دا کوم چه دا پاچه سای بویی چه دا ده امریکه اسلامی امارات راوست یا پاکستان غلامان دی یا کدا چه چوک چه راوست دی اخو پر اسمت پیزنی کمونستان چه روسانو راوستل مخکې له هغه نه چې هغه سور بیرغ جیکې د شوروي د دې ته مزادي نه وای یتا درې رنګ بیرغ را کوز ک سور بیرغ د شوروي طریقې جک بیا بیر ته موږ هغه بیرغ جک د ته ازادي وای کنه بیا چې امک شوروي لا بیرغ جکړ نه نور محمد طریقې چې روسانو پر اسمه تو پیژن ځکه دغه په خوخه کو د تاسو وای بیا د موږ کرزای صاحب لا راغله نه وو او عدالت ورته تیار درته ترتیبات نیو چې امریکای پر اسمه تو پیژن راغله لا نه وو د اشرف غنی لا دو سره حکومت لا حل په اخیسته نه وو چې ټولې دنیا پر رسمیت وپېژند والکه ته چې زه د غلام یم غلام سړی خپل پر رسمیت اول پېژني چې اوس زه پاکستان یا د امریکې غلام یم هغو راوسته یم زه ورته چې والکه ولې در راوسته یم اوس مې پر رسمیت هم نه پېژنې چې هغه ما ته وایي وس نه لرم زه وایم چې وس نه لرې ته خپله غلام یې نو ما باندې غلامي کوي ولکه دې په بادار ومنم یعنی دا هېڅ عقل نه مني چې دا ته کې شک نشته اسلامي امارت کې به ډېر نواقص وي خو استقلال لري د استقلال سبب دې ده چې دا تر اوسه چا پر رسمیت نه ده پېژندلی که دا اوس اسلامي امارت لږ خوله جنګه کې روس ته او چین ته او پاکستان ته او ایران ته په ورځ به پر رسمیت پېژني خو دوی ورته خوله نه دوی چې موږ استقلال خپل په هېڅ شي نه هغه کوو د هېڅ چا غلام د الله او د رسول غلامان یو د بل چا غلامان نه یو نواقص به پکې نواقص چې څوک نه نیسي هغه هم هغه دا بل زه دا وای دې به دیوانه خنده او دیوانه به دې خنده همدا چې اوس زه حیران یم چې دا خلک لیونیان دي او که یو کس لیونی هر سړی ته همداسې د خپلو د پوځونو د وتلو لپاره په دوحه کې خبرې وکړې چې موږ سپیان به هم پرېږدي د موږ پیشکې به هم پرېږدي د موږ غلامان به پرېږدي اسلامي امارت ورته ویل بالکل پرېږدم تام پرېږدم هر څه دې پرېږدم بیا موږ و تخلف وکړو ګوره پنځلس ورځې نور هم بیا پاتې سول نو یو کله په کار ده او پنځلسم د هغې کې بیا توتي وایي نو دوی چې پنځلس ورځې نور پاتې سل ته یو دیرسم دی اګست پورې دلته وو دا یو تختي کړې امریکې دا یو ظلم کړی څو ورځې د موږ اشغال په سپینسترګۍ او بېحیایۍ سره دوی پاتې شوي موږ حق چار چا کې وینو وایو ولا دا نن یو رس
رسنیو کې ولې دکې بیا مون بدریو کې موږ وزیر دفاع تلاړ سلامی شو ډیرخه ټول هغه باندې وګرځید ویل ستړي مشي او اول کلیزه مبارک دې اشغال ختم ټول ژوند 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 دا خبر ده ناروا نه ده چې زه هم نور هم دغه شان چې ناروا نه وي دا ظاهر شاه حکومت کې مو دا د داوود شاه کې مو د کمونستانو کې مو د دوسره حکومت کې مو ټولو کې وو نو اسلامي امارات باندې غږ کوم دغه کارونه چې په شرط کې ناروا نه وي د افغاني دودو کلتور سره مخالفت نه وي د تیرو حکومتونو د موي په کار دا وو چې هلته وزیر د امر بالمعروف هم ناست وو او نور هم باید ویلي وای چې ته داسې وایه داسې ووایه السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ستړي مشی هغوی به ویلو وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ ژوند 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 دا به ویلو دغه ټول خلک حق وای نه زه وایم چې ساکت عن الحق شیطان اخرس باید ارغه کې موږ دغه حق وایو که زه هلته وای والله بالله ثم تلا چې غږ مې کو چې وسې کوم هلته مې هم کو موږ باید هغه کارونه چې اسلام کې مخالفت نه وي او په افغاني کلتور هغه کې مخالف نه وي هغه باید لکه څنګه دا ژوند ژوند وهلو باندې موږ ژوند نه ده کوپار ژوند کوي نعیش ناکل ناکل نعیش موږ دا ژوند چې کوو موږ د لپاره کوو چې خوراک وکړو مسلمانان وایي ناکل نعیش و نعبد الله موږ خوراک کوو چې صحتمند اوسېږو او صحتمند دا دښمنانو موږ ته ویلي ژوند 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 د موږ غیر د اسلام نه افغانستان د موږ جسد ده اسلام د موږ روح ده موږ حیوان غوندې خالي ژوند نه غواړو موږ ژوند د ازادۍ غواړو او د اسلامي د بیرغ او د اسلام د شریعت او د قرآن د قانون لاندې ژوند غواړو مننه قدرمنو لیدونکو لنډه دمه بیا هم خراغلاست فاطمی صاحب که هم امریکایی چارواک بری باندې ټینګار کوي کرات باندې خبره هم کوي چې په تازه مارک کې فرانک مکینزی را خبره کړې چې افغانستان کې دوی پوځي او سیاسي ماته خوړه ده اوس اړتیا ده چې سیاسي تعامل به څه ډول وشي بهیر صاحب د دې سوال جواب ډیر اړین دی خو دا غنه مخکې یو څلور ټکي چې ډیر مهم ده بحث پی وشو په غی باندې خپل لند نظر دغه کومه اله د تاسو ماته دي توخرا کوي مهرباني ویل شول چې 1999 ازادي ازادي وا خدا نور تحولات ز په دې پوه نشم چې د هغه الته خو انګلیس راغی خور اشغال کړل ملت په مقابل کې جهاد وکړ او انګلیس ویست نو نن کې خود شو چاتیشتم د اسد ازادي ورس څنګه یو اشغال راځي ملت قیام کوي هغه ته ازادي وایو خو کله چې بیا روس راځي اشغال کیږي ملت قیام کوي وهل کیږي بیا دې ته تحول وایو څنګه چې امریکا راځي اشغال کې خپلې منی چې ما اشغال کړې ملل مهد متحد کې ملګر ملتونو کې ومنله چې ما افغانستان اشغال کړی دی دا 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 د تاریخ حصہ ده د نسوګ انکار نشي کولای اما ملت قیام وکاون خپل اقرار کوي چې موږ سیاسي او نظامی ماته خوړلې دښمن خپل اقرار کوي چې ما ماته خوړلې ده اما موږ یو چې نه دا تحول دی زبا اگر چې دا د سي مناسب مثال نه دی خو ور به کما پدې د دې لکه یو خزه چې یو ځلې طلاق شي کبرته دوباره نکاح کوي هغه نکاح ته به مونږ تحول وای وای چې دا نکاح نه ده نکاح نکاح ده کبیا طلاق اخلي بیا نکاح کوي بیا هم نکاح ده مونږ نشو ویل چې اول نکاح صحیح ده د نور نکاحګانې صحیح نه دي یا فرضاً اول نکاح صحیح ده خو طلاق چې و په ذهن نو اشغال شوی دی طلاق ورته ورکړ شوی دی ماته په خله ورکړ شوی ده او مونږ درې وړه د تاریخونو المنځو درې واړه زموږ د ازادۍ تاریخونه دي مونږ درې واړو کې قرباني او شهیدان ورکړي مونږ درې واړو کې مهاجر ورکړي دي او درې واړو کې افغانستان وران شوی دی مونږ د ازادۍ د انګلیس په مقابل کې پی ویاړو مونږ د روس په مقابل کې ویاړو مونږ د امریکای په مقابل کې ویاړو رازم دته چې ویل کېږي چې پاکستان افغانستان یعنی آزاد کړی دی یا اشغال کړی دی خبره دا ده دا به ډیر د لوی د شرم ځای چې موږ د خپل لوی افتخار چې د امریکای ماته ده چې شهید ما ور کړی دی یو میلیون شهید ما ورک په میلیونونو مهاجر ما ور کړل او دې ویار ز پاکستان ته ګورې ز د اخی کسان نه چې په خپل هم چې اسلامي امارت کې د ایسای وګړي شته مګا مې دې معنا ده نه چې افغانستان دی پاکستان آزاد کړی دی یا اشغال کړی دی ځکه اشغال هغه چې د امریکای په موجودیت کې وو نظام د هغه په لاس کې وو رئیس جمهور د هغه په لاس کې وو کابینه د هغه په لاس کې وو دلته خو الحمدلله خبره نشته شته دی هم دا اوس ګوري دا خبره چې کیږي دلته د ټولو مملکو لاس پوسی شته دی دلته د ایران لاس پوسی شته دلته د روسیې شته دلته د چین شته دلته امریکای شته مګر اشغال معاصره او استعمار
د لاسپوسو او ایجنټانو فرقې ګوري لابیګری او ایجنټان روسیه په امریکا کې شته، د امریکا په روسیه کې شته، دا موجود دی. موږ دغه مقابل کې مبارزه کوو، مګر که زه خپل ټول بیان خپل افتخار چې ما امریکا وهلې دا د پاکستان له ملک واچوم، او پاکستان دونه قوي شو چې اته څلوېښت د ناټو ممالک یې م ووهل او امریکا یې م ووهل، بیا خو امریکې ته مرګ پکار دی او ناټو ته هم چې د پاکستان غوندې یو مملکت دوی ته ماته ورکړله، او پاکستان اوس هم ژوندی ګرځېږي او امریکا هملته ناسته ده. دا دویمه خبره. درېمه، دوی ویل چې مراودي چې دي موږ امریکې سره ماته ورکړله، نو اوس ولې ورته جنګ کوو؟ ګورئ تاریخ ته نظر واچوئ، موږ انګلیس سره هم جنګ کړی دی، موږ انګلیس درې دفعه په خولې وهلی مات کړی دی، همدا اوس په انګلیس کې ناست یم، د انګلیس نه تاسو ته وایم چې زه په دې افتخار کوم چې موږ انګلیس وهلی دی. مګر هم خبره دا ده چې آیا د انګلیس سره مراودي بېرته ونه شولې؟ ګورئ د امریکې او د ویتنام جنگ 1955 کې شروع شو، 1955 کې ختم شو، 19 کاله او 15 میاشتې دوام وکړ، چې د افغانستان د جنگ نه 15 میاشتې لنډ دی، ځکه د افغانستان او د امریکې جنگ 19 کاله او 10 میاشتې دوام وکړ. مګر آیا بېرته همدا امریکا ویتنام ته لاړ نړله؟ بېرته روابط خپله جوړ نه کړل؟ بېرته د ویتنام رئیس جمهوري دعوت نه کړ امریکې ته؟ دا ګوره دښمني موږ امریکا ماته کړې ده، موږ امریکا په داخله وهلې ده. مګر خبره دا ده چې بین المللي مراودي او دین خو خپل نه شو ایستلی. ملل متحد چیرته دی؟ په امریکا کې دی. همدا اوس د امریکې او د ایران ترمنځ هیڅ روابط نشته. مګر آیا د ایران رئیس جمهور امریکې ته د ملل متحد ته نه ځي؟ آیا د امریکې نه ویزه نه اخلي؟ که د امریکې ویزه ورنه کړي هغه نیویارک ته تللی نه شي. دا سیاسي مجبوریتونه دي. په دې کې به ته مرګ دا په سیاست کې نه دښمني دایمي ده او نه دوستي دایمي ده. دا درېیم ټکی. څلورم ټکی دا وویل شو چې د معاهدې په اساس باندې طالبان راغلي دي. ګورئ که د معاهدې په اساس باندې خو په څلورم د اپریل 1978 باندې په ژنیو کې معاهده امضا شوله، او په 15 د فبروري 1978 باندې روسان د افغانستان ووتل، د معاهدې په نتیجه کې ووتل. که د ژنیو معاهده نه وای شوی او دغه چې مخکې وویل شو چې برژنف مړ شوی، برژنف خو وخته مړ شوی، ګورباچوف مړ شوی دی نن، او دغه ژنیو معاهده د ګورباچوف د نظر لاندې وشوه، د هغې تایید لاندې وشوه، ځکه خو نن د خلک او بالخصوص زیات غربیان د هغې سړي تایید کوي او تینه خوشحالي سارهیي، ځکه د هغې په اساس باندې د روسیې د ماتې بنیاد کېښودل شو او غربیان یکتاز شول. نو په دغه د معاهدې په نتیجه کې و چې د ژنیو معاهده وه چې په څلورم د اپریل 1978 کې امضا شله، په 15 د فبروري 1979 کې عملي شله او روسان د افغانستان نه ووتل، او دغه ورځ د 15 د اپریل چې اتم د ثور شي، دا زموږ د تاریخ بله ویاړلې ورځ ده. اگر چې زه په دې خفه یم چې دا قصدن دوی اتم د اووم د ثور شاته راوستې چې توره او سپینه ورځ سره یو ځای کړي دي، یعنی دا دواړه جنایت ورځې تی جوړې کړي. اووم د ثور د جنایت او د خیانت ورځ ده، اتم د ثور چې دی دا اصلا دا د افغانستان د افتخار ورځ ده. یو نیم میلیون شهیدانی ورکړي، او نیم میلیون مهاجر یې ورکړي. فلهذا دا شی د نورو سره مقایسه کول او دا چې نو خلاصه د دوهی کې طالبانو معاهده وکړه، د معاهدې په نتیجه کې امریکایان په 2000 کې معاهده وشله، او د 15 د اګست 2018 کې امریکایان د افغانستان نه ووتل. دا بین المللي مراودي دي، دا بین المللي سیستم دی. تاسو د اول نړیوال جنګ وګورئ، اول نړیوال جنگ څنګه ختم شو؟ معاهده د ورسایل وشله کنه؟ معاهده د ورسایل نه وای شوی. اول نړیوال جنگ چیرته ختمېده؟ دویم نړیوال جنگ ته وګورئ، که د مالټا معاهده نه وای شوی، دویم نړیوال جنگ څنګه ختمېده؟ په تهران کې چې ناسته وشوه د روسیې او د امریکې او د انګلیس، او په دې باندې تصمیم ونیول شو چې د دې به د یو نوي سازمان لپاره لاره جوړوي، او په مالټا کې لاړه د ملګرو ملتونو د سازمان بنیاد یې کېښوده، هلته دا معاهده امضا شول او د جنګ خواته روان شول. ګورې د دنیا کې ټول جنګونه چې دي، دغه پاکستان چې په بنګلادیش کې مات شو، 90,000 عسکر هلته ونیول شول، چې د جنرال نیازي محاصره شو، معاهده یې سره وکړه، معاهده امضا شول، بیا د دوی نوي زره عسکر خوشې شول، او بنګلادیش خپل ازادي واخیستله، او پاکستان عساکر بېرته خپل خاورې ته راوګرځېده. دا ګورې زه به تاسو څومره مثالونه تاریخي درکم. دا دنیا تاریخ ډکه ده د دنه. دا همدا اوس یوکراین او روس بېرته سره کینی، څه به کوي؟ معاهده به کوي. د معاهدې نه بعد به بیا سره صلح کوي، او بیا به سره کینی، بیا به روس د یوکراین نه وځي. دا د معاهدو په نتیجه کېږي. دا تعامل باید وسی. دا دې تاسو سوال ته تاسو ویل چې مکینزی، دا خبره تنه مکینزی نه ده کړې چې موږ سیاسي او نظامی ماته په افغانستان کې خوړلې. دنه مخکې اته میاشتې مخکې د انګلستان هغه
لوی درستیز چې د افغانستان د جنگ مسولو او دلته قواره لګلې هغه د مارک اندری نومیږي فکر کوم هغه دا خبره وکړه چې افغانستان باید غربي نړۍ دا ومني چې ماته خوړلې د افغانستان طالبان ورته ماته ورکړې په میدان د جنگ په نره سره هغه جنگیدلې دي او موږ ماته خوړلې موږ دا باید ومنو او د افغانستان ملت سره نوې مراوده شروع کړو او دا مخکې مې تاسو مثال درکړ چې ایرل انتونی وین پخوانی معاون د سفیر د امریکې په کابل کې هغه ویلي موږ له طالبانو سره یو ډیره بده موافقه وکړه دا موافقه مو کمزوري او خرابه وه نو خبره دا ده چې ګوري دی په خپله پوهېږي چې د کمزورې معاهده او قوي معاهده چا دپاره وه طالب لپاره وه طالب قوي معاهده وکړه وی ګټله دوی ضعیفه وکړله وی بایلله خپله اقرار کوي چې په دې سیاسي میدان کې ما بایللې ده ځکه معاهده او قرارداد سیاسي مسله ده په د میز په سر یې بایللې ده او په میدان د نظامي کې یې بایللې ده ځکه چې په قرارداد کې دوی سره چې دا د طالبانو دوی ته یو خصم نه غوښته چې اجازه ورکړي چې پیسې غنیمت کې یې ټول ته غوښتل بیا امریکایانو دا ویل چې 50% به درته پرېږدم 50% به زه ویسم د هغې دپاره طالبانو بیا معاهده وکړه نو خبره دا ده چې معاهده د زور په اساس کېږي که تا سره زور نه وي څوک تا سره نه کینی خبره وکړي تا سره څوک هغه وخت کې کینی خبره کوي که یو نفر قوي او تی وهلی اوسي تا ته هیڅکله وزر ته نه راځي خو که هغه پوه شي که دا مقابل ډېر قوي ده او سبا په ما راځي یا بندي کېږم هغه ګوره عین کور ته ورځي وزر ته نو خبره دا ده دا د ښکته سطحې نه تر جیګې سطحې پورې دا همدا خبره ده امریکې دا خبره منلې ده چې ماته شوې ده زما په نظر امریکې ته لازمه دا ده چې څنګه یې دا ومنله چې ویتنام کې ماته ډېره بده ماته وه او بېرته مجبور شو لاړه ویتنام سره کېناسته دغسې دوی به افغانستان سره کېني د افغانستان نه چاره نشته خو یوه هیله لرو د امریکې نه چې موږ سره د مراوده مستقیمه کوي موږ سره اجازه که چې نورو میلمنو نه سره مخام پاکستان لاسپوس او غلامان نه یو مننه قدرمن لیدونکو لنډه ده ما بیا هم ښه راغلاست پاچا صاحب ستاسو له نظره امریکا کې اوس مهال د افغانستان سره د تعامل لپاره د امریکایي چارواکو نظرونه څه دي په کومه لاره باندې شونه ده چې افغانستان سره د سیاسي تعامل وشي ګورئ مخکې چې ما تحولات وویل او د امان الله خان د ازادۍ مې وویل او هغه بعضې تعهدات او پروتوکولونه مې چې وویل هغه ګورئ کله چې امان الله خان ازادي واغستله موږ د چا په غېږ کې ونه غورځېدلو مثال آزاد و د ظاهر خان وخت کې او داود خان وخت کې نو کله چې سیاسي تحولات راغی تاسو وګورئ چې د کمونست او کفري نظام چې راغی د ولس په غېږ کې ځان واچول خو وانه چولو دغه موږ مجاهدینو چې زه خپل مجاهد یم یو هغه احساسات چې د راوچت شو د ولس راغی او موږ قربانیانې ورکې اما دغه تېر فاسد رهبران د جهاد چې نن بېرته د ولس په غېږ کې ځانونه واچول او روسیا ته لاړه او روسي او امریکا سره تر اوسه پورې هغو د هغه د ښې نیکې دغه لري دغه اړتیاوې لري دودو د کوم دین راغی دا چا راوړه آیا مجاهد په خپله کامیاب شو آیا تا په دې باندې تاسو د سترګې پټوئ چې د امریکا ورته شنګن نه ورکوئ د امریکا ډالر یې نه وایي که امریکا روسه ولاړ نه وایي موږ مجاهد په ژوند افغانستان سره جنګ کولی نه شو او بلګې هم معلومه دي مثالونه هم معلومه دي د هغې نه را تېر شه چې کله زموږ د مجاهد نظام راغی سل کلن اردو ډنګ نه شو د افغانستان په خپلو کې یو بل سره همدې رهبرانو په خپلو کې یو بل سره ونه وژله افغانستان یې اور ټوټې ټوټې نه کړ کپ کپې نه کړ د چا په مشوره وشو د پاکستان په مشوره وشو زه حیران دي چې دغه ځینې سیاسي تحلیلګران دغه تاریخ باندې ولې سترګې پټوي دا صحیح ده اوسې چې دا وایي کوتا کوه د روم لپاره خبره کوه د خدای لپاره د حقایقو به سره وي که نه پاچا صاحب څومره افغانستان سره یو دقیقه اجازه راکړه افغانستان سره کله نه اردو چا ورانه کړه د هغې نه پس ته دغه طالب طالب چېرته جوړ شو طالب چا جوړ کړ طالب څنګه افغانستان ته راغی او څنګه دغه دغه مجاهد خلص سلا کړ په دې باندې سترګې پټو بعد د هغې نه دغه تحولات چې راغی یو دقیقه اجازه راکړه بعد د هغې نه دغه تحولات چې راغی د بند دغه جوړ شوی د امریکا نظام چې راغی د امریکا په غېږ کې ځان وانه چولو ګورئ دغه حقایق دي په دې باندې ولې سترګې پټوئ زه چې کله تحولات وایم خو تاسو کاشکې به دغسې ازادي اخیستی وای چې چا ته جګدي نه وای کړی خو تاسو دغه هر وخت تحولات راوړي دي خو د یو چا په غېږ کې هم ځان اچولی دغه فعلان تاسو د چا په غېږ کې پراته یاستئ ګورئ دغه شینو باندې به سترګې نه پټوئ تعامل ته څومره اړتیا ده
اصلي باس دا درونه چې زبر صفه صفه درته ما امریکا په دې باندې خو موږ سترګې نشو پټولی چې دغه نظام یې طالب ته ورکړ. نو خل نظام خو ښکاره وویل چې موږ طالب ته نظام ورکول او نظام طالبانو ته تسلیم کړ. دا خو یې واضح نه یوازې ته خلیلزاد ویل دا بلحه ټول تاسو خپله فکر وکړئ چې په شل کلو کې دی شل کلي دي نه دي شل کلي نه دي نه ولي په دې باندې خو تاسو سترګې نشئ پټولی او په یو ولسو کې بس افغانستان څه فوت کوي. یعنې دا هم دا دې ته هم باید موږ فکر وکړو. ګورئ تاسو هڅه ماته نه ده خوړلې بله تاسو چې امریکا افغانستان کې ماته نه ده خوړلې. ګوره زه په دې باس لازم چې طالب باید اوسه وکړي. طالب باید هغه وکړي چې کومې ژمنې پاکستان امریکا سره په دوحه کې کړی وي په کوم اعتبار چې امریکا ورته حکومت ورکړی وو هغه باید وکړي چې د هغې د حقوق د ښځو دي چې بیخي خپو لاندې کړي دي. زه حیران دې ته یم چې دغه بعضې کسان دغه اوس راشي وایي چې دغه نظام نه ملاتړ کوي. زه اوس چېن تاسو وګورئ چې په کوم دلیل باندې دغه نظام نه تاسو دفاع کوئ د ښځو حقوق یې خپو لاندې کړي که نه دي کړي ویل شول بس کې اشاره وکړه چې ستونزې ستا په نظر دا فقر اوس رسیدلی که نه رسیدلی دغه مرګوزي دغه مخکې احمد صاحب یو خبره که چې اوس سوه کسه به دورت وژل کېدل. احمد صاحب ته اوس نه پوهېږي چې افغانستان کې څومره کسان وژل کېږي او دغه علت دې دغه وژل کېدو څوک وو. تا خو امریکا سره جنګ نه دی کړی په تېرو درې کالو کښې دا کوم امریکایي وژلی دی خو تا هم ملت وژلی دی. ته به دا چین د مسلې نه خبر دی چې موټر ډک د انتحاري نه لاړو او د چین د ولسوالۍ په مخکې په مکتب باندې وولو او یو سل اویا کسه ماشومان پکښې شهیدان شو دې نه خو به ته منکر کېږي نه که نه خوتا وجله خوتا هغه په شریکه وجله منه په ده باندې خو موږ سترګې نشو پټولی و قربان نشم. اوس دا حمل چېرته دی؟ ګوره امریکا او نړیواله همیشه افغانستان ته شین چراغ ورکړی دی. دا چې افغانستان نن د نالوستو بې سوادو او د پردیپولو په لاس کښې پروت دی دوره خپل حق واکمني نه لري ځکه دغه مشکلات په افغانستان کښې نن دي که نن او طالب حکومت د نړیوالو سره چې کومې ژوندې کړي کوم قرارداد یې کړی چې په هغه باندې را شي هېڅ کوم مشکل نه لري نړیوالې په رسمیت باندې بلکل پېژني چې هغه نړیوال ورته ښکاره ویلي دي چې ورته ښځو حقوق باید تامین شي مکاتب ته باید د ښځو په مقابل کښې خلاص شي فقر او ته رسېدلی دی. همت صاحب ستاسو نظر څه دی چې څومره اړتیا ده چې امریکا او د اسلامي امارات تر منځ د اړیکې بېرته ښه شي له دغسې تحولاتو سره سره؟ ګوره بهیر صاحب دا هغه به باید په حوصله کوله چې یو قاضي اوس دا د موږ ټول ولس چې دا اوري دا قضات دي قاضیان دي فیصلې کوي. نو هسې د ما یو توصیه ده پاچا صاحب ته اول ځان ته هم چې باس اوسې کې احساساتي بل چې وخت پوره شي چې سړي ته وویل شي چې وخت پوره ده د بل چا حق سړی باید همالته سټاپ شي. ګوره ماته چې کله وایي همالته سټاپ یو. دویمه خبر دا ده چې وایي مدعي نه ګواه او شاهد تیز ده. پاچا صاحب اوس مدعي که ځان نیسي او که د مدعي نه هم تېزه مدعي خو د موږ امریکا ده مدعي د موږ روس ده مدعي د موږ تېر انګرېز و دا ما یو سره یې ومنله لکه فاطمي صاحب چې ویلې دا نور نه. دویم زه دا وایم چې دا سټینګر اول ما سره ول دا سټینګر په 1918 کې راغلل او روسان چې راغلي وو یو کم اتیا کې راغلي وو. نو دغه اته کاله بې سټینګرو زه به تا ته سل فلمونه وښیم او پاچا صاحب چې مجاهد سره سر راکټ او مجاهد سره کلاشینکوف بل شی نه و. دا سټینګرو بلو فایف دا ټول د 1918 او 1918 کې دا راغله. روسان هماغه وخت کې ته څوک مور راغلي وو هماغه وخت کې یو ځای بل ځای منډې وهلې چې ځان ته وړو پزه پیدا کړي وتښتي. دا د ملت قرباني ورکړې و پاچا صاحب مبارکه دا 2.5 میلیونه شهیدان ورکړي زخمیان ورکړي بندیخانې خلکو تېرې کړي د کمونستانو د روسانو د غلامانو لاسه په زندانو په لوچرخي څه کې خلک لیونیان شوي دا اوس روحي تکلیفونه لري سپینګیري دي و پاچا صاحب ازار به درته وکړي دا جنګ بل چا پورې مه تړه. ګوره یو ځای کې خو به یو څوک وي پاچا صاحب ته مو یو ځای کې ناست یې که زه اوس تا باندې هغه وکړم ټول خلک چلته دي داسې نه دي زه تا باندې هم هغه نه کوم چار ځای کې خلک وي بعضې خلک وي بیت الله نه به تاویږي حجر اسود چپی خو بعضې کسان ځي تاسې به ویني پروګرامي خلک تلل هلته یې خلکو جوبونه وهي. دا جای مهمه نه ده عمل مهمه ده. ما سره وزیر رسول الله صلی الله علیه وسلم ذوالفقار وي خو زه فاطمي صاحب او پاچا صاحب او تا پې ولم زه جهنم ته ځم خو کما سره د فرعون سلایی د ابو جهل سلایی او زه پېشغالګر ولم چې ما وطن نیسي د ما دین نیسي او زه پې غازي یمه ما خدای جنت ته وړي. دا د جای اوسېدل دا هسې خبر ده چې پاکستان کښې غیر څه طالبان خو په زندانونو کول ګونتاناما کول پولیچرخي کول باګرام کول نورو زندانو کول بېچارهګان په هغه پاکستان کښې هم زندانو کښې بندیان شوي. دا زه چې درته ناست یم دونه نه غټ طالب وم نه څه عبیدالله چېرته د همغه زندان کښې شهید نه سو دا ملا بدرادر اته کاله بندیخانه تېره نه کړه یاسر صاحب مړی ژوندی دا اوس هم ورک نه ده. دا زه چې درته ناست یم درې ځلې بندي شوی یم په پاکستان کښې. نو دا خو دا معنی نه لري چې یو ځای کښې خو به یې د خدای ځمکه ده یو ځای کښې خو به یې
چې هر ځای کې ته خو دغه کس نه سولې ډېر خلک دي چې دغلته ناست دي د امریکې جاسوسي کوي د لندن خو ته هلته ناست یې ته جاسوس نه یې فاطمي صاحب جاسوس نه ده کنه د لندن ګیرې لاندې ناست یې دا د جایو خبره به نه کوو که وای نو هغه خر به هم په طواف باندې طواف کېده بیت الله ته ځي طواف کوي که نه خو نه هغه کېږي حاجي کېږي نه نو موږ دا وایي دا د جایو نومونه کار ته وګوره کش ته وګوره باډۍ ته مه ګوره چې چیرته ده چیرته نه ده کش ته ګوره چې څونه کش کوي خبرو ته وګوره عمل ته وګوره خالي دې ته به سړی نه ګوري زه اوس یوه دوه خبرې کوم ګوره جنگ په روحیات یو انګیزې باندې ګټل کېږي د افغانانو سره دا انګیزه اول نه وه چې اسلام راولي دوی د شاعرو د اسلام توهین وکړو په سپي کلمه د ما ولیکله د ما مدرسې بمبار کړې د ما ودونه یې بمبار کړې د ما جنازې بمبار کړې د ما په کورو چاپي ووهلې د ما سپین ږیرې په ځوانانې په جلیکانو تلاشي کړې جلیکانې پالکانو تلاشي کړې د څنګه افغان به وي څنګه بې ضمیر افغان به وي چې دا بیا هم له ځانه به بم نه تړي او دی به بیا هم د هغه یرغلګر په خلاف نه کړه هغه یرغلګر روسی وي که امریکایي وي که انګریز وي که ګاونډی وي که غیر ګاونډی وي زه وایم چې دا د چا له خوا نه دا فقر د چې ویل فقر اوج ته رسېدلی موږ هم دا منو ولا اوج ته رسېدلی والله بلا کور کې مې ګاډی ولاړو او ما زه دا نه ګرځم ګاډی کې مال چې اوسې بیا ما تاریانا پورې نو د 1000 روپیو تیل خولې تلو راتلل 1000 روپیو سل ډوډۍ کېږي هغه ویل یو چاته ناخنه او راغلم په 60 روپیو شپېته اوس له دې خو ورکوم کور ته 160 روپیو وګوره نو 800 روپۍ مې وګټلې نو دا که ایمان ولرم باید دغه راواخلم ډوډۍ یو څو غریبان خو هر هغه فقر نه موږ منکر نه یو خو دا فقر چا راوستی و پاچا صاحب اسلامي امارت سره خو اور لګید نه و چې راغلی هلته خلکو درمندونه یې سوځولي اسلامي امارت سره خو دا نه و چې راغلي د خلکو فصلونه یې سوځولي اسلامي امارت سره خو دا نه و چې د خلکو هغه غنم او وریژې او جوار او پیسې او ډالر یې په سینه وکړي د امریکا د موږ ډالر هلته بند کړ دا د امارت پیسې نه دي نه د اشرف غني پیسې وې دا د دې ملت پیسې وې پیسې راته بندې کړې په رسمیت نه پیژني مشکلات راته پیدا کړي اوس هم د تا خبره صحیح ده یو یو مړی چې کېږي یا دوه یا لس فیصده یا څه دا امریکا یې کوي دا سلو کلو کې چې دنیا کې پاچا صاحب چلنج در کوم دنیا کې چېرته جنگ پیدا کړه چې هغې کې یو طرف ته د امریکې هغه نه وي دیک چینی د جمهوری ریاست معاون و هغه فابریکه لري دا اوس د زلمی خلیلزاد زوی فابریکه کارخانه ده شریک لري چې دا جنگونه نه وي فابریکه کې څنګه یو بریټا تومانچه نیمه کیلو د کیلو په 500 روپۍ اوسپنه ده دا په ما په 400,000 افغانۍ خرڅوي خو دغه امریکا ده په دا سعودي خرڅوي په یمن خرڅوي په یو ته میزایل ورکوي چې واخله دا میزایل ابل ته د میزایل ضد ورکوي چې دا ولا خو زه راځم د جهاد تیر جهاد ښه جهاد و پاچا صاحب نه صرف دغه یو پښتنه کومه د خدای په خاطر چې هغه جهاد او دا جهاد دواړه افغانانو کړی نه و تنظیمو کړی نه احمد محمود کړی و تنظیمونه هم د همدې ملت بچانو اچا چې بیا خپل جهاد خراب کړی لکه یو سړی روژه نیسي مدرې مازدیګرې خوري هغه ملامت خو روژه نه دی د روژې میاشت کال په کال به موږ روژه نیسو والله بلا پاچا صاحب چې سبا بیا څوک رئیسي چې څوک اصیل افغاني د مور شودي رودلي هغه دې ته نه ګوري چې دا څوک ده څه نه هغه سره به جنګېږي زه همدا وایم دا کریډیټ باید امریکا ته ورنکړو که امریکا دومره نرو تکړی تایوان هلته پلوي کوي دی دلته خبر وکوي که دا د موږ جهاد د امریکې ته څوک لمن کې اچي یا ایران ته اچي یا سعودي ته اچي یا پاکستان ته دوی د تکړه سي پاکستان د کشمیر ونیسي سعودي د خپل خاوره د غنه ونیسي یمن نه ایران د خپل غنه ونیسي دا خبر داسې نه ده دا افغانان دي دلته چې پرون یو څوک راغلی و د استرالیا ما هغه د څه ورته وایي د کاناډا وو که د کوم هغه وو استرالیانو ما سره یې مرکه کوله نو ما ته یې ویلې چې پښتانه څه مالې دغه افغانستان د خاوره د اسلام د موږ روح د افغانستان د موږ جسد دلته چې دا تم یو کال تیر کې او ایمان راوړې یعنی روح د اسلام در کیسی او دا خاوره کې وخت تیر کې تم د څه غیرتی کېږي لکه احمد شاه بابا لکه پښتانه مالې دلته ازبک تاجک ترکمن ازاره پشهي دا ټول غیرتی دي څوک چې وایي چې دغه قوم غیرتی ده دغه نه ده د باندې د لعنت وي ټول غیرتی دي خو چې ایمان ولري او اصیل افغان وي او د پلار شودي رودلي وي د مور شودي او د پلار وینه پکې وي هغه به د یرغلګرو خلاف وي چا کې چې د پلار وینه نه وي مور یې د شالو خوا رودلي هغه به د یرغلګرو ملګرتیا کوي او یا به د هغو په منځ کې بې شرفه اوسېږي بې طرفه ته زه بې شرفه وایم کله چې یرغل کېږي یرغل ولو د مکې امام هم رئیسي په افغانستان دوه طرفه کېږي یو به دفاع والی د افغانستان او یو به د هغو ملګري او یو بې طرفه وي بې طرفه له ټولو بې شرفه وي د کومو تان وخت کې څوک به طرف پات سی به شرف دي د هغه خدا اوس وخت کې چې بیا وی بیا به طرف به شرف ده د حزب جمعیت جنگ کې څوک به طرف پاتې دا شرفمن انسان ده داخلي جنگو کې څوک به طرف پاتې لدنه کې سړی نستا خو د الغا يرغل او اشغال په وخت کې څوک به طرف پاتې کیږي دا به شرف ده مننه قدرمنو مل منو ډیر زیات مننه کوم باس کوم سره ګډون وکړ کول مودان لتاس قدرمنو دونکو هم ډیر زیات مننه چې موږ ملتیا وکړه تر بیا ښه وخت